د بلوچستان ایالت د روغتیا چارواکي وایي چې په ایالت کې په تیرو 14 میاشتو کې د پولیو یو مثبت کیس نه دی سوی، او د دې ترڅنګ په ایالت کې د پولیو وایرس لپاره د ماحولیاتي نمونو پایلې هم منفي راغلې دي. د ایالت په مرکز کوټه کې د روغتیا د بیړنیو عملیاتو د ادارې یو چارواکي ډاکټر نجیب الله مروت له وی او ای ډیوا سره په مرکه کې ویلي چې دا مهال په بلوچستان کې د پولیو وایرس ختم شوی دی. اورال پولیو سچویشن خو په صوبې کې اوس ډیر ښه دی، ولې سي اخري کیسز موږ په صوبې کې کم راغلي دي. هغه تقریبا 14 میاشتې اوس وی پروش ښکال په جنوري کې اخري کیس راغلی او په کلب عبدالله کې، نو هغه نه بعد دا دي سي شکر دی یو کیس نه راغلی. او نه موږ دا سیوریج لائن سي کم دي مختلفو بشارو کې دوله ځای ز پکړ بلوچستان کې موږ هغه ځینه هغه اوبه اخو د نالیغه او هغه هم ټیسټ کوو سپاکي پولیو وایرس ته کنسته، نو دا تیر اپریل زه هغه هم نیگیټیو دی. نوموړي زیاته کړې چې په بلوچستان کې پار پولیو کمپین کې شاوخوا 2 میلیونه ماشومانو ته د پولیو وایرس ضد څاڅکي ورکول کېږي چې لپاره یې زرګونه ګرځند روغتیایي ټیمونه کار کوي. موږ تقریبا د 25 لکه، ولې چې تعداد څه دی په ګرمي او په یخ کې لږ بدلیږي، یخ کې زموږ مایګریشن کېږي، نو تقریبا 25 لکه کوشنیانو ته موږ په هر کمپین کې هغه ورکوو کتری ورکوو، او دا دې دپاره موږ تقریبا 18 زره نه بالا ټیمان څه دي هغه جوړوو، کور کور ته ورځي او دا کتری ورکوي. د بلوچستان حکومتي چارواکي وایي چې په تیرو وختونو کې د پولیو وایرس زیات شمیر کیسونو ته په پام سره کمپینونه هم زیات کېدل، خو اوس چې د مثبت کیسونو شمیره راټیټه سوې په بلوچستان کې په هر 2 میاشتو کې یو وار د پولیو ضد کمپین ترسره کیږي. رفیع الله مندوخیل، وی او ای ډیوا، کوټه.